که څه هم د امنیتي ځواکونو په لیکه کې د ښځو د کمرنګه حضور په اړه اندېښنې موجودې دي، خو د کورنۍ چارو وزارت 200 پولیس افسران د مسلکي زده کړو په هدف ترکیې ته ولېږلې. دغه افسران د شنبې په ورځ ترکیې ته روان شوې او د څلورو میاشتو لپاره به هلته مسلکي امنیتي زده کړې وکړي. د کورنۍ چارو وزارت د جندر او د بشر حقونو مشر حکمت شاهي وایي چې دا افسران به له راستنېدو وروسته د هېواد د 30 ولایتونو په قمندانیو کې په دندو وګمارل شي. امروز خوشبختانه یک گام بسیار بزرگ و یک گام بسیار موثر برای بخش تساوی جندر در وزارت امور داخله برداشته شده و تعداد 200 تن از خواهرای نوجذب و مفارقین صنف 12 و صنف 14 را ما از ولایت های مختلف جذب کردیم و برای آموزش مسلکی اونا را به کشور ترکیه اعزام میکنیم، البته به اکادمی سیواس. په تېرو څو کلونو کې ترکیې په سلګونه افغان امنیتي ځواکونه په پوځي او امنیتي برخو کې روزلي او د کورنۍ چارو وزارت د امنیتي ځواکونو روزل د هېواد د امنیت او ثبات لپاره اغېزناک بولي. ترکیې ته د تلونکو ښځینه افسرانو یوه غړې او مسؤوله نجیبه وایي دغه افسران به له راستنېدو وروسته په هره برخه کې چې وغواړي په دندو به وګمارل شي. کامله یوه بله افسره ده چې له ښوونځي نه فارغه شوې. نوموړې وایي ترکیې ته د مسلکي زده کړو لپاره ډېره خوشحاله ده. کامله له نورو کورنۍ نه غواړي څو خپلو انجونو ته اجازه ورکړي چې په امنیتي برخو کې له افغان امنیتي ځواکونو سره اوږه په اوږه کار وکړي. خو پیام ما به ایسه که به بقیه خانم ها ایسه که خلاصه یک تشویق شوه برای از اونا که اونا بیاد بیتنه در امید در هر پرسی خلاصه که باشد در رابطه با امیسی پولیسی بیتنه که شرکت کنه تا اینکه بیتنه به چی امی کشور خود خدمت کرده بیتانه. احساس تو راحتی مونیم تا برم امو آموزیشی که خوب ببینیم بعد بیم در کشور خود خدمت کنیم. د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت غواړي چې د راتلونکي لمریز کال تر پایه د ښځینه پولیسو شمیر 5000 ته ورسوي. د دې وزارت اداري مرستیال ټینګار کوي چې د ښځینه او پولیسو حضور په امنیتي لیکو کې د کورونو د تلاشۍ پر مهال زیاته مرسته کوي. دا وزارت وایي ترکیې ژمنه کړې چې د امنیتي ځواکونو د تجهیز او روزنې په برخه کې له امنیتي ځواکونو سره مرسته وکړي. اوسمهال د ښځینه او پولیسو افسرانو زده کړې هم د دواړو هېوادونو ترمنځ د لاسلیک شوې موافقتنامې یوه برخه ده.